هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره آشنا دی او پټ مخونه خو د غلو غدو کار دی مخ کاره که نه ګزار وکړه حاجي صاحب د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شو دلته ځای په ځای وژنه نه تپوس ته نه پوښتنه بس عیاشي ده زوروره بدماشي ده زه لیوال بیخي کمزوری مهربانه پاک الله شي الله ډېره زیاته مننه سلامونه مې قبول کوي پښتنو دا تاسو ویل چې د چا خاوره ده ساده سړیه دا زما خاوره ده دا تاسو ویل دا د چا خاوره ده ساده سړیه دا زما خاوره ده ته تاریخ نه ځان خبر کلکشن دا مې د پلار او د بابا خاوره ده نجیب عثمان ته څه شعرونه ډالۍ کومه چې د ښار د شوره راغلم د ښار د شوره راغلم د سپینو توره راغلم په سر توره راغلم د سترګو توره راغلم د زړه ټکوره راغلم تا پسې ګوره راغلم تا پسې ګوره راغلم څه شعرونه وایم بیا به نظم وایم نجیب عثمانه ناره د زنده‌باد دې ښه په جار وکړه حاجي صاحب زمونږ هم وړوکی غوندې کار وکړه حاجي صاحب یا خو ومنه چې دا کیسه هم ستا وه یا د دې ظلم سلار وکړه حاجي صاحب او چې ما نه منې نو تا چېرته منمه ورته ښه دغه تشمار وکړه حاجي صاحب او پټ مخونه خو د غلو غدو کار دی مخ کاره که نه ګزار وکړه حاجي صاحب پټ مخونه خو د غلو او غدو کار دی مخ کاره که نه ګزار وکړه حاجي صاحب د لیوال پوښتنې نه وژلی کېږي دا جواب غواړي گفتار وکړه حاجي صاحب نور څه شعرونه درته وایم راټول دې پښتانه کړه راټول دې پښتانه کړه لر او بره در نظار شم د لوی د امن صلح کوري لوی خیبره در نظار شم مومندو افریدیانو وزیرو باجوړیانو تمام پښتنو لستا د زړه سره در نظار شم لیوال یما سر مې په تلي کې درته راوړو په چغه درته وایم ښه په نره در نظار شم ناره د امن پورته کاره مخکې شه سالاره مونږ ټول درته په څنګ یو ښه په نره در نظار شم رهبره در نظار شم دغه نظم درته وایم چې دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی د دې دوه ور باندې جنګ دی یو بیګم د یو باچا دی د بیګم په کې دوبند کې غلام هم په ناروا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره آشنا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره آشنا دی نو مې ناخلم بیا کاریږي دا بیخي زوی د بلا دی نو مې ناخلم بیا کاریږي دا بیخي زوی د بلا دی د کیسې پسې تاویږي د دولت پسې تاویږي د پیسې پسې تاویږي خلک د پسې تاویږي دا هغې پسې تاویږي پښتانه دي سادهګان دي د نارې پسې تاویږي نو دې اړي ګړي وطن له خلک دې پسې تاویږي نو دام نظام د جولا جاله دا خو کور د یو جولا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی ای پشمار یو څو کسانو ای کمزرفه غلامانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو ستا چې کومې پړپړې دي څوک دی دي څه وړې دي دا خبرې ولس نه اوري دا خبرې مو زړې دي پښتانه مو په جنګ کړي هم ورکړي مو چړې دي خوښه ستا ده چې څه اخلي دا کابل دی دا مڼې دي دا چې چل به درته ګران شي دا د اوسپنې چڼې دي خوښه ستا ده چې څه اخلي دا کابل دی دا مڼې دي خو حساب به یې ورکېږي داسې نه چې چورتالا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی فرمایشونه خو دوه درې دي خو زه د سولې په ارمان مسلې دا دوه درې شعرونه وایم نجیب عثمانه د چا ارمان فرمایش پوره کړمه زه د ستړي ژوند کاروان ومه سړیا وایم درته خامخا امیر صاحب زه د ستړي ژوند کاروان ومه سړیا ما جنګ نه کوو روان ومه سړیا او دا خو تا راته پاخه برجونه جوړ کړل زه د صلح په ارمان ومه سړیا او زه منمه څه کمی به راپکې وو فرشته نه وم انسان ومه سړیا زه منمه څه کمی به راپکې وو
فرشته نه وم انسان وم سړیا دا چې څوک راته بیا بیا راغاړي وځي هم له ده نه پریشان وم سړیا دا چې څوک راته بیا بیا راغاړي وځي هم له ده نه پریشان وم سړیا او د لیوال سره مې څو ورځې پښتو وه نن پې ښه ډېر پښیمان وم سړیا دغه نظم وایم الا پیره بابا راشي الا پیره بابا راشي چې خبر په انتها شي د روپۍ به پاتې نه شي چې د ښکلو په سلا شي د یو ښکلي ملاقات کې دواړه ورک په خپل ذات کې د سلام او کلام وروستو ښه د ډېر احترام وروستو بس په شمار یو څو لمحو کې بیرته تلو خپنې وکړي بیا یو څو قدمه وړاندې بیا په بیرته راکتو کې دا د کوم رقم انداز و چې په دې کې د څه راز و نه تپوس کړې نه صلاح کړې بس زموږ د زړه کې غلا کړې زه په مینه څه پوهېږم ته په ټوکو کې رښتیا شي الا پیره بابا راشي الا پیره بابا راشي او ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې لیونیه راتاوان به هم په ما شي ته چې داسې شور او شر کړي اوس به ټول کلی خبر کړي بیا د مینې تهمتونه دا کاږه واږه نیتونه دلته کار په پیسه کېږي او موږ نه لرو نوټونه یو زموږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه یو ناترسه زمانه شي بل زموږ خوار نصیبونه دلته څاڅکي هم گویا شي دلته اوري دیوالونه ستا د مینې راز به توی کړي د الزام سپېره بادونه نه خبره به رسوا شي الا پیره بابا راشي الا پیره بابا راشي بیا خبر له پښتونخوا شي بیا خبرې له نظام شي بیا خبرې له باچا شي په توبو به توبهګار شي مجبورن به په چړا شي عدالت نه که خبر شوي حقیقت نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شوي دلته ځای په ځای وژنه نه تپوس ته نه پوښتنه بس عیاشي ده زوروره بدماشي ده زه لیوال بیخي کمزوری مهربانه پاک الله شي الله